السلام علیکم. اکثر که تاسو خیال کړئ خلک وایي راځئ وایي غرمو ته کینو چې ویټامین ډي راکاږو. نن په دې ویټامین ډي باندې خبره کوو چې آیا دا ویټامین ډي په دې غرمو کې دی چې دا د انسان د باډي دننه لاړ شي که نه د ویټامین ډي د پروډکشن څه بل پروسس دی. د ټولو نه مخکې خو ویټامین ډي کوم ته چې موږ سنشاین ویټامین هم ویلی شو، د هغې نه علاوه دې ته فیټ سالوبل ویټامین هم وایي، یعنې دا په فیټ په چربي کې په وازګه کې سالوبل دي، حل کېږي پکې، ځکه ورته فیټ سالوبل ویټامین وایي. او په میډیکل ټرم کې دې ته وایي کیلسیفرول. اوس فنکشن آف ویټامین ډي ان هیومن باډي، د انسان په جسم کې د ویټامین ډي څه رول دی، د دې پکې څه کردار دی، فنکشن یې څه دی. نو فنکشن یې خو ډېر دي، خو یو څو میجر غټ فنکشن چې کوم دي نو هغه همدلته ما مینشن کړي دي. د ټول نه مخکې ابزارپشن آف کیلشیم ان فاسفورس، د ویټامین ډي په ذریعې سره ستا په باډي کې کیلشیم او فاسفورس دا امپورټنټ د ټول نه اهم منرل دي او د انسان د وجود لپاره ډېر ضروري دي. نو دا هیلپ کوي دا ویټامین ډي چې دغه کیلشیم او فاسفورس دا ابزورب شي. اوس که ستا په باډي کې دا کیلشیم او فاسفورس د ویټامین ډي د موجودګۍ په ذریعې سره ابزورب شي، نو دا په څه کې کار ورکوي؟ د دې کیلشیم او د فاسفورس د وجې به ستا بون چې کوم دی دا به سټرانګ وي، د هغې نه علاوه ستا ټیت غاښونه به سټرانګ وي، او د هغې نه علاوه ستا چې کوم مسل دي هغه به هم سټرانګ وي. بله خبره ریډکشن آف کینسر سیل گروث، بل غټ کردار یې دا دی چې د کینسر سیل چې کوم نشونما کوي نو هغه ریډیوس کوي، هغه کموي. دریم چیز کین میک امیون سیسټم سټرانګ، د ویټامین ډي چې کوم دی دا ستا امیون سیسټم کوم ته چې موږ مدافعتي نظام وایو چې د بیمارو خلاف د انسان په وجود کې دننه یو جنگ کوي، یو جګړه کوي، نو هغه سټرانګ کوي، هغه مضبوطوي. د هغې نه علاوه ریډیوس انفلامیشن چې کوم د سن لایټ د وجې کوم سوزش کېږي انسان ته محسوسیږي هغه هم ریډیوس کوي. اوس مین خبره دا ده هاو وی کین ګیټ ویټامین ډي. دا ویټامین ډي چې د دومره غټ اهمیت دی، ډېر غټ کردار دی، غټ رول دی، نو دا به موږ حاصلو څنګه؟ نو یاد ساتئ درې سورسز کیدی شي. فرسٹ آف آل دا دی چې یاره فوډ ریچ ویټامین ډي، موږ هغه خوراک وکړو چې یاره په هغې کې په زیات کنسنټریشن سره په زیات مقدار سره په هغه کې څه ویټامین ډي یو څو غټ څیزونه چې کوم دی هغه ما راغوستي دي چې په هغه کې ریډ میټ شامل دی، یعنې غوښه، د هغې نه علاوه ایګ یوک د انډې دا کم زردې چې ده دننه چې پکې دغه پکې شامل دی، او د میانو کې یو خاص قسم می دی کوم ته چې موږ ویلی شو ټراوټ فش. نو په دې کې د ویټامین ډي کنسنټریشن سیوا دی. نو که چېرته د ویټامین ډي په باډي کې ډیفیشنسي نو انسان د دې خوراک په ذریعې سره هغه ډیفیشنسي چې کوم دی هغه کمی او پوره کولی شي. دویمه خبره دا ده، دویم سورس ویټامین ډي سپلیمنټ. دریم غټ سورس چې دی هغه د سن ایکسپوجر، یعنی ویټامین ډي ته حاصلولی شي د سن لایټ په موجودګۍ کې. سن ایکسپوجر دې ته وایي چې تا خپله باډي سن لایټ ته ښکاره کړه، نو دا سن لایټ چې کله ستا په دې باډي باندې ولګي نو دلته ویټامین ډي پروډیوس کېږي. همدغه لیکچر باندې نن خبره کوو چې یاره د ویټامین ډي د پروډکشن ستا په باډي کې څنګه کېږي د سن لایټ په موجودګۍ کې. اصل کې سن لایټ دا یو کنټینیوس براډ سپیکټرم دی، په دې کې زموږ سره ویزیبل لایټ هم دی، الټراوایلټ لایټ هم دی، ایکس رے هم دي، ګاما ریز هم دي. دا فزکس والا به ډېر ښه پوهېږي. د ټولو نه غټ کردار د ویټامین ډي په پروډکشن کې هغه الټراوایلټ ریز ادا کوي. الټراوایلټ ریز دا څه خاص قسم ریز دي او د دې څه خاص قسم خپل ویولنت دی. دا الټراوایلټ ریز مزید بیا په درې ګروپونو کې ډیوایډ کېږي، د هر یو ځان له خپل ویولنت دی، یو وي اے، یو وي بي او یو وي سی. اصل کې په دې درې باندو کې د یو وی بی یعنی الټراوایلټ بیټا ریز دا ریسپانسیبل دي په باډي کې د ویټامین ډي د پروډکشن. اوس راځو دې ته چې دا ویټامین ډي په باډي کې څنګه پروډیوس کېږي. نو د انسان په دې سکن کې یو خاص قسم ماده ده چې هغې ته موږ وایو کولیسټرول. کولیسټرول څه څیز دی؟ یو چربیدار سبسټانس دی. په دې کولیسټرول د وجې دا ویټامین ډي دا ستا په باډي کې پروډیوس کېږي. د هغې د پروډکشن پروسس څه دی؟ کله چې دا الټراوایلټ بیټا ریز دا ستا په سکن باندې فعال کېږي نو دلته چې کوم سکن سیل دي هغه د الټراوایلټ بیټا ریز ابزارب کوي. چې کله دا ابزارب شي
نو دغه ابزاربشن د وجې دلته چې کوم کولیسټرول دي د هغې فارمیشن شروع شي، فارمیشن آف ویټامین ډي سټارټډ. په دغه صورت کې بیا د ویټامین ډي باقاعده یو فراس سټارټ شي، یو فارمیشن سټارټ شي. اوس سن لایټ کې دلته یو کوېسچن بل هم ارایز کیږي چې د الټراوایلټ ریز په ذریعې سره د ویټامین ډي د پروډکشن په باډي کې کیږي. نو چونکې زموږ سره خو بره پاس پس اټماسفیر کې کره هوایی کې اوزون لیر شته چې هغه د یو فردر یو غلاف دی چې د O3 مالیکیول نه جوړ شوی دی او زیاتر الټراوایلټ ریز هغې بلاک کړي دي. نو دلته په د ارت په سرفیس باندې به الټراوایلټ ریز دغه شعاګانې د کم طرف نه رالي چې یار د انسان په باډي کې ویټامین ډي پروډکشن کاز کوي. اصل کې دا سن لایټ دا چې کله راځي د اټماسفیر نه تیریږي نو د اټماسفیر مختلف لیرز دي. فرست لیر چې کوم دی هغې ته موږ وایو ټروپوسفیر، بیا یې پسې دی سټریټوسفیر، بیا پسې دی میزوسفیر او بیا پسې دی ترموسفیر. د اوزون لیر چې کوم جوړ شوی دی O3 مالیکیول نه دا دی په سیکنډ لیر اف د اټماسفیر، د کره هوایی په د دویم تح کې دی کوم ته چې موږ وایو سټریټوسفیر. اوس دا سن لایټ چې کله راځي د سپیس د خلانه فاز شي او د اټماسفیر ته داخل شي نو چونکې په دې کې د الټراوایلټ ریز دي، الټراوایلټ ریز کې UVA، UVB او UVC څنګه چې مخکې تاسو ته ما د هغې ذکر وکړو. په دې کې واحد دا UVA ریز الټراوایلټ A ریز دا د اټماسفیر نه پاس کیږي ټول په ټوله، یعنې د دې دلته فلټریشن کیږي خو ډېر کمې کیږي. په دې پسې د الټراوایلټ بیټا ریز یاد ساتئ دا چې کله د اټماسفیر ته داخل شي او بیا را روانې د سټریټوسفیر ته کله راشي یعنې اوزون لیر سره مخامخ شي نو تقریبا 79% الټراوایلټ بیټا ریز دا دلته ابزارب شي. دا ابزاربشن څوک کوي دلته اوزون لیر کوي او اوزون لیر کې زموږ سره څه دي O3 مالیکیول دي، د هغې نه علاوه په اټماسفیر کې اکسیجن هم شته، ابزاربشن کولی شي، کاربن ډای اکساید یا ډسټ پارټیکل پکې هم دي هغه هم ابزاربشن کولی شي. نو ډیر ماینیوټ کنسنټریشن یعنی ډیر قلیل مقدار د الټراوایلټ بیټا ریز دا د ارت سرفیس ته داخل شي او چې کله د انسان په سکن باندې ولګي د کم اپیډرمس دی نو دغه الټراوایلټ بیټا ریز هلته ابزارب شي او باقاعده د ویټامین ډي پروډکشن چې کوم دی د انسان په باډي کې سټارټ شي. د هغې نه علاوه د الټراوایلټ C ریز چې کوم دي نو دا زیات تر په د سټریټوسفیر کې دلته څه کېږي ابزارب کېږي او ډېر ماینیوټ ډېر کم مقدار مې بي چې هغه ارت سرفیس ته داخل شي یا داخل نشي. اوس د ټول نه ضروري بله خبر ده چې یاره سویټیبل ټایم فار د سن شاین. اوس کوم داسې مناسب موزون ټایم دی چې یاره ته خپله باډي سن لایټ ته ایکسپوز کړي. که تاسو خیال کړئ نو زیاتر میډیکل ډاکټرز هم دا وایي، ریسرچر هم وایي چې یاره تاسو په سحر کې داسې تقریبا د 7 بجو نه والا د 9 بجو پورې دین ورته تاسو کېناستی شئ نو په دغه ټیم کې په ښه طریقې سره ستاسو باډي چې کوم دی هغه افیکټ کېدی هم نشي او د ویټامین ډي فارمیشن هم کېدی شي، یا مازدیګر تقریبا داسې د 4 بجو نه وروسته دغه ورته تاسو کېناستی شئ. اصل کې د دې ریزن څه دی؟ د دې مین ریزن UV انډیکس دی چې یاره په دې سن لایټ کې د الټراوایلټ لیول څومره دی. نو دا مارننګ ټایم او ایوننګ ټایم یې چې ورکړی دا د دې وجې نه چې په دې ټیمونو کې د UV انډیکس کمی، UV انډیکس میجرمنټ د لیول د څه د لیول د الټراوایلټ ریز لیول او د هغه تقریبا د 1 د هغې رینج چې کوم دی د 1 نه د 11 پورې دی. نو بیا ورلډ هیلث ارګنایزیشن هو هغه ریکمنډډ رینج چې کوم دی د UV انډیکس هغه لیس دین 3 دی. یعنی په دغه ټیمونو کې که سحر دی او که مازدیګر دی دا UV انډیکس رینج دا د 3 نه لاندې یا 3 نو دا رینج چې کوم دی دا ستا د باډي دپاره سویټیبل دی، ستا سن برن چې کوم دی هغه نشي کاز کولی، یعنې ستا باډي دا سکن د سن لایټ په وجه نشي افیکټ کېدی. اوس د 10 بجو نه والا تر تقریبا 4 بجو پورې په دغه ټیم کې UV انډیکس هغه زموږ سره هاي سیوای یعنې د 3 نه ګریټري او سم ټایم چې کوم دی 7-8 کې دی شي اپ ټو 11 ته رسېدی شي. نو په دغه ټایم کې بیا ستا چې کوم دی سنسکرین تا ته پکار دی یا مطلب دا دی څه چترۍ پکار ده چې هغه سن لایټ خطرناکې شعاګانې چې کومې دي که فرض که دا ستا سکن ورته ایکسپوز کولاوي او هغې باندې ولګي نو هغه بیا سکن کینسر کاز کوي. نو دې د وجې نه د دې ویټامین ډي د پروډکشن دپاره چې کوم د سن لایټ په ذریعې سره کېږي د هغې لپاره خاص ټایمونه ورکړي کوم چې مارننګ دی او دویمه خبره ایوننګ دی.
د دې نه علاوه فارمیشن آف وټامین ډي ډیپینډ آن سکن کلر. اوس د انسان د سکن یعنی د پوستکي چې کوم کلر دی په دې باندې هم د وټامین ډي فارمیشن هغه ډیپینډ کوي. هغه څنګه؟ کوم خلک چې دا کلر بلیک یعنی تور شان رنګي نو دی لا په سن لایټ کې ډیر ټایم کېناستل پکار دي بنسبت د لایټ کلر والا خلکو. د کوم خلکو رنګت چې هغه سپینی د هغې مین ریزن څه دی؟ اصل کې د انسان د 3 سیزونو د آیز د هیر او د هغې نه علاوه د سکن کلر دا د انسان په باډي کې یو سیز ډیسایډ کوي کوم ته چې موږ میلانین وایو. اوس چې دا میلانین څومره سیوای نو د انسان په باډي کې نو د سکن کلر هم بلیک کېدی شي، د هغې سره بلیک آیز او بلیک هیرز هم کېدی شي، دا ویښته به توري. اوس د دې میلانین کردار څه کوي؟ د دې فنکشن سره کله چې دا سن لایټ خاص کر د الټراوایلټ بیټا ریز تا په سکن باندې فال شي نو دا میلانین د الټراوایلټ بیټا ریز ابزارب کی. چې ابزارب کی نو دلته چې کم کولیسټرول دی یا چې په دې سکن کې چې کوم سیلز دي هغه په صحیح طریقې سره خپل الټراوایلټ بیټا ریز ابزارب نه کی. کوم چې ضرورت چې یاره دا کم کولیسټرول په دې سکن کې پریزنټ دي چې هغه وټامین ډي ته څه کی ټرانسفر کی، هغه وټامین بي فارمیشن د هغې په ذریعې سره وشي نو دا میلانین زیات تر الټراوایلټ بیټا ریز ابزارب کی. د دې د وجې نه که یو لایټ کلر انسان هغه تقریبا 15-20 منټ کینی نو د کم د انسان دا کلر چې بلیک دی هغه له پکار ده چې هغه 45 یا مطلب 50 اپ ټو 60 تقریبا یوې غنټې پورې دا ټایم ورکي چې یاره په صحیح طریقې سره د وټامین ډي دا فارمیشن وشي. اوس څومره ټایم ناسته پکار ده؟ نو میډیکل ډاکټرز او میډیکل ریسرچر دا خبره کوي چې یاره د وټامین ډي د فارمیشن دپاره چې کوم سپیسیفیک ډوز دی نو کم از کم ریګولر بیس باندې 10-15 منټ پکار دي، او که 10-15 منټ نه نو کم از کم تاسو به ځینې ټایم داسې وشي چې خلک 2-3 ورځې ورته خپل باډي ایکسپوز نه کي نو به هغې له پکار دي چې یاره 30 منټ نه والا 40 منټ 50 منټ پورې خپل باډي څه کي ایکسپوز کی. اصل کې دا سن ډے چې موږ کله خبره کوو دا زما یو ملګري خبره کوله چې یاره دا سن ډے دا اصل کې د برټش دپاره سنی ډے و. برټش چې کوم انګریزو هغې به ټوله هفته کار وکړو نو بیا د اتوار د ورځ داسې وه چې هغې به بهر ته راووتو خپله باډي به نور ته ایکسپوز کړه ښکاره به یې کړه ورته، یعنې هغې به دې سنډې ته به سنی ډے وایو، یعنې دا به د نور ورځ وه چې دوی به خپل باډي ټوټل ایکسپوز کړوله چې یاره زموږ دا سن لایټ دا نور چې رڼا چې کومه ده به دې باډي باندې ولګي د وټامین ډي هغه فارمیشن وشي. نو د سنی ډے نه دا را روانه ده اوس ریسنټلی چې کوم دی نو دې ته موږ سنډے وایو. نو دا یو څو ضروري خبرې چې یاره د وټامین ډي فارمیشن په باډي کې څنګه کیږي، په کومه طریقې سره کیږي. امید لرم دا لیکچر به ستاسو خوښ شوی، مخکې ملګرو سره هم شیر کوئ چې یاره زیات خلک چې کوم دی د دې دغه نه اویر شي چې یاره په څه طریقې سره دا وټامین ډي پروډیوس کیږي. سټوډنټ دپاره هم ډېر زیات هیلپفل دی دا